بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو دا وخت موجود یم سابقه ډیپی جنسیټری د حق پرس پینل بریکوټ چې دا غي سینیئر نائب صدر عزولا خان سره موجود یم دی چونکه بازار باندې ډیر وسی نظر لري ډیر لوی تجربه دا او په ډیرو پینل کې پاتې شوی دی او خو بازار کې دی د هر چا سره ریلیشن دی د دنیا تبوسونه کوو د بازار د انتخاباتو په اړه باندې د ووټونو په اړه باندې چې د ووټ کاسټینګ مسوم زیاتی د تاجر برادری چې دا غي سومره په انتخاباتو کې شوق ته سومره ووټ په کاسټ کیږي د ټول نه مهمه خبره ده چې بریکور بازار کې الیکشن کې د هغه ډېر مدبار کیږي نو تاجران جوړې ده پر جوش دي زه په زمانه کې هغه مهمه روان ده زله خان ډېر مننه د خپل قیمتي وخت را کولو یو سو وخت والو درد و چې بریکور بازار کې د هر یو تحصیل او د هر یو کم چې کابینه دا کربړ خلی دا کر تاڼي دا کر چکدلی دا کر منګوري دا په بریکور نظر ده میراج خان جی د بریکو بازار کی کافی اره پوری صدارت تو بکو دیر دا غو گروپ تیر غم لرتیا جوړی شوی دی دا غر خمسر دی زیات خطرم زی په مخالف کی بیا میزان پینل والا ولال دی احمد خان کی رقم تاسو په مقابل له سوې څنګه زل لري خلک بوډ کاسټینګ به سمره وکي خلک سمره مطمئن دي تاسو نه بسم الله الرحمن الرحیم تاسو دره تک ډیر مننه شکریا چې تاسو هم دې ته لاله او دا الیکشن چې موجوده الیکشن چې دا وکاله پس وشو لیکن د دکاندارانو شوق نو چې کلم د دکاندارانو دغه پیدا شو هلی غلی نو ډیر په پرجوش طریقه سره الیکشن روان دی او دو د بریکور د بازار د دکاندارانو ډیره توقع لرم دا یو پر امن ایریا ده او دا تاجران ډیر سوبر خلق دی او په ډیر ښه طریقه سره به انشاءالله الیکشن کیږي ډیر پرجوش طریقه سره کیږي او یو نوی ویریفیکیشن وشو وکاله پس د دکاندارانو د یو بل سره میل میلاپ وشو دا یو ښه قدم دی او ښه اقدام دی انشاءالله موږ به د سواد د تحصیلي به ریپورټ دا د سواد ګرټې ده موږ به یو ښه کردار ادا کوو او انشاءالله یو توقع ساتم چې دکانداران په پر امن طریقه سره زموږ پینل له انشاءالله په جوش و جوش خروش سره ووټ ورکړي د مخالف پینل نه څومره پرشر دی چې کوم ملګري ډېر ملګري بها طرف ته تللي یا چې دا طرف کوم ملګري به دې طرف ته راغلي سیاسی جوړ ټول ډېر برواني سیاست دی کیږي با څومره پرشر دی آیا دا اونو سنه یې رشتہ سه خوب شته یاره بازار دی ډیفرنټلی یا به تاسو ګټه هغه ویلی یا به هغه ګټه تاسو ویلی یو شکس په یوتن ته ملایويږي څومره هره پوری برومی ده یاره جی دا اوټ په لحاظ سره چې څونه خوبیا رایا مونږ ته راځي او سروے کیږي نو مخه پر امید یو او دیالس والس کالا مسلسل مونږ د بریکور د بازار خدمت وکړو نو زمونږ اوټینګ ښه برابر پر امید ده او دا غواسي یو پریشر ده بل هغه سي هم دغه فینل کم کنډیډیټ چې ولاړ دی دغه رویه هم دسي لکوټې دسي ما ته ښه غونته کس ښکاره نه شو لکه سوران دي ورخ مخکې هغه دسي څه یو نازیبه غونته اخلاق استعمال کړي ول په یو پلي محفل کې نو دا خو د تحصیلي به ریکارډ تاجران دي ډېر پر امن دي بل دا زموږ سره انتظامیه هم ښه هر دی شانه به شانه ولاړ ده مونږ سره ښه کافي حده پورې منډه وهو کا پولیس ڈپارٹمنٹ دے کو انتظامیہ دا مون پہاڑ دے کی شانہ بشانہ دے اوبر سر ولاڑ او مون دا خپل انتظامیہ نا بے حد خوشحال او دا غو مشکور چې معمولی غون تم دا غشی مون تا حاضری او دیسی صد لغا نا خوشگوار ماغول نه دے جوړ شه چونکی هغه به یو پزول غون ته خبره کړی دا نو کم از کم دا غا الفاظ دیسی ولا کپدې محفل کالا دانو فکر اخو نسواد گیٹ وے و شرما والا بلکہ ٹول سوادی و شرما والا نو اغلا دا نو پا کار دا دی گورا دا کم انسان سرا چی دا کم شی سمرائی بل آغا آغا وار کر نو دا آغا دا اخلاق انو ما دا پتا لگی چی را دیسی با اخلاق کس ندے اخلا سلی دلی ندی او دوم را کٹی الفاظ لکا پا انتظام یا رد پا تاجیر برادری رد دا تاجیر برادری دونا لوی مقام دے چی پا ورزی دا قیامت با دے دا انبیاء علیہ السلام و سلام پا سب کی ولاری دا پی یو تور گنتا ولگو چی دا کرمینل خلق دے نا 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 دا خود سواد گیٹوے دا من کوشش کو انتظامیہ من دا یو بر سر طول جور لرو چی دا بریکور بازار لمن یو نوی خوالار را رو انشانلہ راتون که ویژن زمون یو جدا سیستم بای جدا پروگرام بای مونږ د دکاندارانو نه پر امید توقع لرو چې
چی یعنی پا دقی الفاظو باندی آقو خپل سوچ وکی چیارا دا سڑی دا دی احل دی او کنه دی چیارا مون دا لغوت ورکو ما تا خود دیر زیاد یعنی چه ورکس کاری دو خود چون دخن تجربه لوی لی سینر نیب صدر یه بازر من دیخوا نظر دی دا دو وی چیارا میراج سنگ سڑی دی دا غصر دا تاجر برادر او بیا دا تاجر برادر دا غصر سر و بیتی پا کم انداز کی دی سمر حد پور خک دا غن پور امید ری زکر جزو گورم نو میراج پخوا دکان کی ناسی او دا غی اکٹیوٹیز نشتا پخوا دکان کی ناسی مطلب دا جاو یا پا انتخابات کی دلچسپی نالی او یا دم نا پور امید دا جزو ریکشن گٹم اغا پور امید دے اغا دا سوال تنزل اسکال دا دکاندارانو خزمتو نا کری دی او اغا دا خپل اترانو نا خوا پور امید دے او دیو خو جو حلی زلی دیری دی نو اغا دا دی وجی نا دا دی وجی نا لکا پخپل دکان نا تے مو خمند ترد وغو مو آتوائی چو تو صرف پا دکان کے نا تا دیا لسکالا مند ووالا دا اوٹنگ مند دا مو پا زیما دا دا با مو کو امو دا خپل اوٹرانو نا بے حد توقع لرو چی انشانلا باری اکثریت سرا دا مو حق پرس پینل کامیاب کی اور انشانلا راتون کی ٹینے اور با دا مو حالی زلی بدا دینا انشاءاللہ نور زیادی کو او دید اللہ با من دا میرا چھان سارا شان با شان پا خدمت کی ولارو پس سابقہ دور کی خو من خدمت تا دے وادی پریخو دا امو با تشاتو خو دید اللہ با انشاءاللہ دا من دا پینل دا غنہا کسان دی دا میرا چھان نبا زیاد مندوائی او دا ہر دکاندار دا دا تحصیل انتظامی نا دا پولیس نا دا ٹی ایم ای نا سم با حد پوری مطمئن یای آیا پا دیل چنگ کی بداغو سے کرداری؟ نو اگو پا داغو چی کم خپل پرد دی اگو خپا خطری قصر سنبالی او پا خطری قصر اگو خپل اقدام چوت کرده او داغو چی کمی زمواریانی دی نو اگو لکا یو طرفتا شوی ندی اگو خپل پرد پا خطری قصر داغو دفارا چی داغو کم پردی اگو اداکای مو داغو نا فرومی دیو داغو دیر مشکول یو انشاءاللہ مونگ با دا تحصیلی با ریکورڈ الیکشن دا یو نمائی الیکشن با انشاءاللہ ادا با مونگا دنیا تخایو چی مونگ پر امن تا جیران با تحصیل چیرمین کاشف خان اب ریزائیڈنگ افسر پل یودر باچا او نگران کابینی ظاہر شاہ باچا دی خکر دار دا کو سم رہا دا پوری مطمئنی او سق اختنی با کوئی دا ہوئی نا دا کاشف خان سرا زما پتھلی پن رابطی شویدی سو زلا آغا هم یو غیر جانبدارانا کردار ادا کرده ما تیوی چی یرا دا الیکشن دا جمهوری عمل دا غخ کارشی دا غو سلیب دا قیو سوچو چی لکا یو جمهوری عمل کارشی او دا تحصیلی با ریکورد دا الیکشن دی وقت شی نو پا آغی طریقه باندی مون دا غو نا هون خم مشکول جو چی غو دی جمهوری عمل دا غوار کو ترجی او دا ودود باچانا او دا نگران کابرین او دا خط وقو او یو خاق کردار ادا کرده ده او روان دی انشانلہ یو سوره دی عام الاس او کمچی مخالب پینل لی او دا او حمایت یافتا جی کم خلق تی دا او دا او اینا دا چاہتا کارا چی دے میراج خان چی دے اغا پا دے اودمانی ناسو بزور ناسو الیکشن نگی دو آیا الیکشن کی دونا چا دی جسپی ناغستا کد میراج خان دمرا پرشر ہو یا دمرا دا غا دباو چیر چا الیکشن نشو کولی سو وجوہات دا وجوہات تکالی الیکشن ہونا شو خلقو اگل جسپین آغا سایا مخالف سوکت ہونا دی سو وجوہات والا نو دا مخالف کانڈیڈیٹ خو دنن نا پینزہ کالا مخ کی ہم دی سر روی رات رات کری دی خو چونکہ دکانداران داول چی آغا پا میراج خان باندی با اعتماد توقع ساتلا او دا الیکشن خواہش دکانداران ہونا لرو چکل ہو دکاندارانو دا الیکشن خواہش والا رو نو میرا شان استفا ورکڑا او دا الیکشن حالی زالی شروع شوی نو پا دی که دو دیسی نا دا میرا چخان سا دا غی نما چی آیا پا زور قابیس شو ادا دکاندارانو خپلا دلچسپینو پا الیکشن کی او مونگا دا دکاندارانو دا امنگو مطابق نن هم داغو دا امنگو مطابق کردار ادا کو مخی اوہید ادا کرے او بیا با ہو ادا کو خو مونگ دا نوارو چی دا مونگ دا تحصیلی برکورد تاجر برادری دا دی یو ٹیس ورسی او دو دی دا بل پلاس و آئی جیک شی انشاءاللہ خدا نخواستا زلہ خان خدا نخواستا کتاب سو الیکشنو بیلو نو خبکی گے با مروری گے با او کنا بیسی دا پوزیشن بخبر کردار ادا کوئی نا دا خو یو کیل دے روان دے پا کیل کی ہر جیتی
دا مونږ د دکاندارانو د امنګ مطابق کومګه وبایله هو مونږ بیا هم د دې هر ځای لاس په نامه بوته ولاړ یو مونږ به د دې د امنګ مطابق خدمت کو او مخالف پینل وګټله نو بیا وته هم د مونږ د زړه دروازې کولاوی دي په خدمت کې چې دا غو د مونږ نه دغه کردار غواړي نو هر ټیم بوته مونږ حاضر یو او مونږ دا نه غواړو لکه چې دا الیکشن دی په اختلاف او په تضاد وشي دا دی په پر امن طریقه سره وشي او په یو ورورولۍ سره دی وشي. سوشل میډیا په موبایل په ټی وی په لیپټاپ په کمپیوټر دی خلک ګوري، بهر دی خلک ګوري، پاکستان کې هم خلک ګوري، لوکل خلک دی هم ګوري. دا راته ووایه چې د ریکارډ خو یقینا یو ډېر زیات میچور او ډېر پوه خلک دی تاجر برادری کی دا ریپورٹ چلے ان کو تپوز ہوا چار ریپورٹ سم رہا کم لل لری دے حق راضی ہے ریپورٹ راضی تل دی زیاد مسائل دی متاثر دی لوی چیلنجز دی لوی مشن دے اگوا پورا کوئی ہو دا تا اخری دا دو الفاظ کی ہوا کہ دا ریپورٹ بازار دا پارا سم مشن لرے سی ویژن لرے او سج ہی تاجر برادری دا پارا سخت خدمات اور پلاننگ کرے جی بھائی اگوا اگا تا متاثر شو تاجر برادری دا پارا خمون پا ہر ٹیم کی دا غو پا آواز لبیک کرے دے او چی پا کم دکاندار سا قسما سخت راغلی موتا سر دا صدر ٹولا کابینا دی شوی بولا دا جرنلی غٹ غٹ پا غٹ ستا پروگرامونا چی دی دا بیا دا حکومت پا داستی دا دا حکومت زیمو آرائی دی چی دا بریکور بازار لخوالا ورکی دا بریکور بازار تا پنڈنگ ورکی چی دا بریکور دا بازار انور کو دکانداران اپنی مدد آپ کے تحت پر روزگاروں نہ کئی دیجی کشاری مشالی دا دی نشتی خونا دون رہا چی دا بریکورڈ بازار لے وخوالا دا دا حکومت زی مواری دا چی دا بریکورڈ بازار لے وخوالا والا تاجیر برادری کم چی ووٹ رکے دا او پنم بس بی غامر کو یخی دا میسج دا تاجیر برادری دو پنم دا پیغام ورکو ما دا خواہ یو سنجیدہ یو سوبر خلق دے دیو دی دا انسار دا انسان انسانیت دغه قابلیت او دغه رښتینوالی د انسان د خبرو نه پته لګي آیا هغه د خپل ذات د پاره کوي یا د بل ذات د پاره کوي خو نه د خپل غرض د پاره نه د پکار یو سړی کټي الفاظ استعمال کوي نو دا په جر برادرۍ نو دا ډیپینډ کوم دا خبره چې دوی دی دا فیصله په خپل ذهن کې وکړي په خپل ضمیر کې چې آیا موږ ته دوه کانډیډیټ ولاړ دي چی دا نیا کانڈیڈیٹ چی دے دا درویہ او اخلاق او الفاظ سنگ دی او سابقہ کانڈیڈیٹ او رویہ او اخلاق او کردار سنگ دے نور دا یو نفس پا دا غسرا ببل نفس دا اللہ پا کلام کی دی چی دا یو نفس پا گناہ ببل نفس نشنی وے نو مونگ لنا دی پکا دا ہر چا خیب بدی را دی دا چا دا رو دا چا دا ترا دا چا دا اولارا پا دا غدی مونگ میراج خان نہ ڈیپینڈ کاؤ او نه دی پاغه باندې مونږ تور لگا مونږ دا غزر هر دی شانه بشانه ولاړ یو مونږ دی بازار ته رور ولې ناراض یو او مونږ به خپل رور ولې ان شاء الله تر اخره پوری قائمه دایمه ساتو. والسلام. یو جام مننه غلون تاسو د زله خان سینیر نائب صدر د حق پرس پینل خبري اوره دی یقینا تاسو به ریکارډ کې دی د سواد کې یو ډیر لوی مهم کردار لري او درې بازار کې دی هغه په ثابت د سواد کې دی نو ډیر اهم مقام لري مونږه ګورو کده سکیورټي صورتحال ګورو سکیورټي صورتحال خو درې په تحصیلي ریپورت کې ریپورت یو ډېر لوی مقام دی دا لوی بازار دی څومره سرکاري دفاتر دي سرکاري سکول لري سرکاري ځینې په تحصیلي ریپورت کې دي بیا دلته د پولیسو ډېر زیات شدید کمې لري د ریپورت چوکۍ کې د پولیسو قلت دی په کار دارا ډي پي او صاحب لا ډي آی جی صاحب لا مقامي سرکل ډي ایس پی د ریپورت سکیورټي دا هغه زیاته کې سکیورټي کیمرز لګېدلې دي د هغې لپاره باقاعده فنکشنل سیستم په کار دی او الله دې وکړي چې دا انتخابات چې دا ډېر په پوره من انداز کې وشي او دوانه پینل چې دي هغه دې بسر په بے خطر قبا نه کړي کردار ولوي د لوی الله پامن.